د افغانستان لپاره تازه او د پرمختګ خبر. طالبانو د تیر کال د صادراتو او وارداتو ارزښت 10.3 میلیارد ډالر ښودلی. د طالبانو د احصایې او معلوماتو ملي ادارې ویلي چې په تیر 1402 کال کې د افغانستان د صادراتو او وارداتو ارزښت 10.3 میلیارد ډالر و. نوموړې ادارې چهارشنبه د غوایي پر 26مه په یوه خبري کړي خبر پاړه کې لیکلي چې د صادراتو ارزښت 1 میلیارد او 900 میلیونه او 900 زره ډالر او د وارداتو 8 میلیارد او 560 میلیونه او 300 زره ډالر پورې رسیدل. یادی ادارې زیاته کړې چې د هیواد په صادراتي توکو کې میوو تر ټولو زیاته ونډه لرله چې ارزښت یې 400 میلیونه او 500 زره ډالرو پورې رسیږي. د خبر پاڼې په حواله په 1402 کال کې هیواد ته په راواردو شویو توکو کې نفتي توکي او روغنیات تر ټولو زیات و چې ټولنیز ارزښت یې 1 میلیارد او 300 میلیونه او 900 زره ډالرو ته رسیدل. نوموړي ادارې د تیر کال په سلواغې میاشت کې ویلي و چې افغانستان د کال په لومړیو دریو ورځو کې د 1 میلیارد او 355 میلیونو ډالرو په ارزښت صادرات او د 6 میلیاردو او 228 میلیونو ډالرو په ارزښت واردات لرل. د دغه ادارې په خبره په دې موده کې د صادراتو کچه 40 میلیونه ډالره کمه شوې، خو د وارداتو هغه بیا 1 میلیارد او 115 میلیونو ډالرو ډیره شوې ده. ملګرو، دا زموږ چمتو شوې ویډیو. د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره موږ سره پاتې شئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.